د ټولګټو وزارت یو پلاوی چې مشرۍ کاري اباس کوله د خوست ولایت د پوادمې ریاست په چوکاټ کې د حفظ الصحې مراقبت پروژو چې کارونه یې تر 60% بشپړ شوي دي د تخنیکي ټیم په ملتیا له روانو چارو څارنه ترسره کړه او کارونه یې ارزیابي شول. راغلی پلاوی د ښار په ګډون په تڼۍ ولسوالۍ کې له پروژو څخه هم د یوه سفر پر مهال لیدنه وکړه چې د کارونو په اړه یې له مسؤلینو څخه معلومات واخیستل شول او کارونه یې د کیفیت او معیار له مخې وارزول شول. کاری عباس وویل چې په خوست کې بل نورو پروژو هم لیدنه وکړي تر څو شته ستونزې حل او مسؤلین یې کارونو ته لا متوجه شي. نوموړي وویل هغه پروژې چې معیار او کیفیت یې له قرارداد او طرحې سره برابر نه وي دوی ته د منلو نه دي او د تسلیمېدو اجازه به ورنه کړي. موږ د ټولګټو وزارت پیدامېلو وزارت له مقام څخه راغلي یو د خوست ولایت ته د حفظ مراقبت چې کومې پروژې دي چې 80% شوی د کار یې بشپړ شوی یا 80% بشپړ شوی د کار د هغوی پروژو ارزیابي کوو. نو د ما سره یو تخنیکي ټیم د انجینرانو هم ده په دې هغه کې سفر کې. نو څه پروژې مو وکتلې د فیدامې وزارت چاردیوالي وه په دې پروژو کې او یو سرک د تڼیو ولسوالۍ په ساحه کې و چې دغه نظارت هم وکړو. انشاءالله د داسې پروژو د موږ تخنیکي ملګري چې په ولایت کې مخکې اوسېدل او د دې پروژو نه یې لیدنه کړې څارنه یې کړې د بعضې ستونزې موږ ته په ګوته کړې چې امنیتي ستونزې وې او دا وهو یعنی په تېر نظام کې یو څه مشکلاتو په اساس دې موږ نه دا رقم شیان تېر شوي دي. نو انشاءالله دا رقم پروژې به په راتلونکي کې د وزارت ته جدي څارنې لاندې په مخ وړل کېږي. بل لور ته د خوست ولایت د پوادمې رئیس مولوي احمد الله احمد د راغلي پلاوي څخه مننه وکړه چې د روانو پروژو څخه یې څارنه ترسره کړه او د دوی تر څنګ یې د پروژو مسؤلین لا متوجه تر څو کارونه معیار او د روانو چارو کیفیت لا ښه کړي. نوموړي همداراز وویل چې په راتلونکي کې به د مرکز کابل څخه د مشرانو د هدایاتو سره سم نوې پروژې هم پیل کړي چې په دې سره ولسونو ته اسانتیاوې برابرې شي. د راغلي پلاوي د کابل د پوادمې وزارت څخه د کاری صاحب محترم عباس په مشرۍ کې مننه کوو او د موږ صحیح ټولې سروې کړې. انشاءالله په آینده کې به موږ د خپلو پروژو نه جدي کامله منه کتنه کوو او د ټولو ملګرو نه مننه کوو چې موږ صاحب په دې سروې کې شرکت کړی دی. راتلونکي موږ خپلو مشرانو هدایاتو ته انتظار یو. انشاءالله په آینده کې به موږ د خپلو مشرانو په کامله منه اطاعت کوو. کوم قسم ته چې دی موږ ته امر وکړي په هغې به موږ عمل کوو. د پروژو غوښتنه به انشاءالله د ټول خوست ولایت لپاره موږ باید یاده کړو چې د تیر جمهوري نظام پر مهال په خوست ولایت کې د بېلابېلو پرمختیایي موسساتو او دولتي اداراتو له لورې د بیا رغونې پروژې ترسره کېدې خو د خلکو ډیری شکایت دا و چې په دې پروژو کې په زیاته اندازه فساد ترسره کېږي چې دې چارې تر ډیره د بیا رغونې کارونو کیفیت او معیار خراب کړی. اوس چې په هیواد کې نوی نظام حاکم دی او دوی بار بار هم ویلي چې د فساد جرړې وباسلې وبلیدل شي چې دوی څومره په دې خبرو کې رښتینې ثابتېدای شي.